बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चैप्टर 9 फिजिकल ऑप्टिक्स او نن مونږه پای کې یو ډیر انټرېسټینګ یو ورکوټ شان ټاپک دی، هغه په ډیټیل ایکسپلین کوو چې هغه ته وایي ډایفریکشن ګریټینګ. اټینټ یو کې نه کوشش وکړو چې د ټول لاجکس په ډیټیل باندې ایکسپلین کو، هغه ته وکړي دی diffraction grating. لاول diffraction grating څه دی؟ A device that can separate a beam of light into constituent colors. څه مطلب؟ دا داسې یو ډیوایس دی چې زه په دې باندې یو لایټ فال کما نو دی باغه ډایفریکشن وکړي او ډایفریکشن څه کې ټول به سپریډ کې او جدا جدا به کې او مقام نو دی به یو کلر مطلب لایټ دی نو په مختلف کلر کې به ډیسټریبیوټ کی. دا کار تم تاسو غوښتئ شي. بل دا په اصل کې څنګه یو دا کار سکی وکړي دی ښا ا ګلاس پلیټ. دا په اصل کې د ګلاس د شیشې نه جوړي، د پلاستیک نه هم جوړیږي، بازي خبر ته وکړي دی 2 to 3 سنټیمیټر لینث او غدوالی 2 to 3 سنټیمیټر جو عام طور دومره شو 2 to 3 millimeter width پلانوالی 2 to 3 millimeter انتهایی کم هغه شو. بل having په دې کې یو چل جوړه وکړي ښه قصه ده having large number of close parallel equidistant slits mechanically ruled on it. څه مطلب وکړي دا دی دا diffraction grating دی. خو ته وګورئ ته په دې کې څه چل کړي دو په دې باندې په یو خاص ټیکنیک سره وره لا خو خبر ځان پوه کوي په دې باندې د لایټ ډایفریکټ کوي. لایټ وس تاسو وی یا تاسو په پریویس لیکچر کې ویلو د لایټ ویولنت انتهایی کمی او دا غ ډایفریکټ کول ډیر زیات ګران دي ایز کمپیر ټو ساوند ویوز. نو په دې کې د دې یو ډیوایس جوړ کو چې دی په لایټ ډایفریکټ کوي چې دا غ ویولنت تقریبا زم چې د ویزیبل لایټ خبره کوم 400 نینومیټر نواله 700 نینومیټر پورې دی به دغه ډایفریکټ کوي په د باندې او تاسو تموي دا دور سمال دی انتهایی سمال ویولنت شو نینومیټر کې د ډایفریکشن په عامو طریقو نه کیږي. دا هغه د پاره د یو ډیوایس جوړ کړی دی یو ډایفریکټینګ ډیوایس چې هغه ته نوم ته ورسنه مته وي ډایفریکشن ګریټینګ. نو وس کوېسچن دا دی د ډایفریکشن د پاره خو سمال اوپننګز پکار دي سلیټس پکار دي چې هغه وکی. نو دوسی چل وکړو چې په یو خاص ټیکنیک سره هغه ته مونږه ډایمنډ کټر وایو. سره پاره به زه دسی ویم تاسو که چرته خیال کړئ دا شیشه چې کټ کوي شیشه د شیشې لپاره دسی خپل هغه سره یو شی کنه پاغه دسی راکاږي او کټ کوي خاصه کرخه پیرا کوي چې ته لیدل دی راکا شیشې چې تاسو اخلي شیشه کټ کې څومره سایز کې دا غي د لپاره. نو ډایمنډ کټر مطلب دا دی دغه ورکوټه پیس اغسته دی او په خاص ټیکنیکس کې پدې کې وړي کرخه راخته دي او دغه به دا سلیټس یا د اوپننګ کار ورکوي. په خبره باندې پوهیږئ نو دلته یو خبره ته بیا کو کېږي صحیح وي دا څنګه جوړي ګلاس پلیټي یا د پلاستیکونو ماته واستي جوړي 2 to 3 سنټیمیټر لینث او 2 to 3 millimeter width او having large number of close د دې close او بلسا parallel او so equidistant so slits د دې او mechanically ruled on it. میکانیکلی په یو خاص طریقې کار باندې په دې کې راخو دی شي دا شوي دا بس مخکې دا ډایفریکشن ګریټینګ شو. خو ته وګورئ دا پکې هغه لاینز دی په کومه طریقه چې دا راخو دی شي. د دې لپاره تاسو پیژنئ ګریټینګ ایلیمنٹ اصل کې هغه اوپننګ ته اشاره وکړي دا څوک دی د سپیسینګ زه چې زه به ریپرزینټ کوم په ډي باندې دلته کې ما ریپرزینټ کړ تاسو ښکاریږي ډي ته ښکاریږي ډي څوک ته دغه دوه لاینز په مینس کې چې کوم ځای سپیسینګ وي د سپیسینګ ډي بټوین سو سنټر اپ اوپیک لاین. نو اوپیک لاین یو دا شو یو دا شوي لدې دواړو په مینس کې دا کوم ځای چې ښکاریږي دا شو کالډ د سنوم وي ګریټینګ ایلیمنٹ. څنګه معلومه او څنګه کیږي اور آل سو کرخي نو دا ځای به څنګه معلومه راته اوس ایکسپلین کوم.
ها او ډایفریکشن چونکی دغه ځای به کوي چې ډایفریکشن دا کوي چې ما ته د دې نه پته چې دا ګریټینګ ایلیمنټ څومره دی دغه اوپننګ سلیټ مطابق ته مو وایو که نه تاسو دې نه مخکې ویلو اوپننګ دغه دپاره څه شرط دی ډایفریکشن دپاره اوپننګ پرووایډ کول هغه سلیټ پرووایډ کول او چې څومره ویولینت کمي د هغه مره یا د هغه نه به کم پرووایډ کړي نو موږ دې ځینې اوس ډسکس کوو بیا مخکې ګریټینګ ایلیمنټ په څه باندې ریپرزینټ کوو په ډي ځکه چې دغه سپیسینګ شو او فارموله به یې صحیح 1 سینټیمیټر ډیوایډډ بای n څه مطلب ته وګوره په خبرو په کوم n به څو کی n زموږ سره سره نمبر اف لاینز او عام طور د څومره راښکو د زبردسته جنرالي 4000 to 6000 لاین څومره پر سنټیمیټر لږ سوچ وکړئ په یو سنټیمیټر کې 4000 لاین پر سنټیمیټر نو ګریټینګ ایلیمنٹ ته بیا معلومه لکه مثال در کوم که یو کس وایي چې په ده باندې دغه چې دي نمبر اف لاینز 5000 دي 5000 ما خو لیکلی رینج دا دی که نه ګریټینګ ایلیمنٹ تی معلوموم ته چې د ګریټینګ ایلیمنٹ معلومې 1 ډیوایډ بای څه به شي هلکه 5000 دی شو که نه شو ښه مخکې څه چل به کوئ وایه راته साइंटिफिक ته اړوي کنه ډایرکټ انسر لیکي डी 1 نواله په چا باندې ډیوایډ کړي په 5000 ګورې په عامه طریقه کوزا وای راته چل وکوای 0 پوینټ شو کنه شو بیا 0 نیو 0 برو خيږي بیا وای 0 دلته بشي کنه بیا 0 0 برو خطو په سبانه کیږي په 2 نو اصله کا اندازه ولګي د د لپاره ګریټینګ ایلیمنٹ راغی 0.0002 کلیر دا خبره انتهایی اسمال شو کنه شو دا ګریټینګ ایلیمنٹ شو خجی ماته ته هم په د باندې به ویولنت معلومو چې د به د لایټ ویولنت معلوموم ویزیبل لایټ شو دا غرین د کم زین د کم زی پورې دی the 400 nanometer نواله د سپوري 700 nanometer پوري کلیر د دې پوري موږ دا پیژندو چې ډایفریکشن ګریټینګ ډیوایس ته د سکول شي د سنه جوړلې د لینس څومره دی د ویډ څومره دی په د باندې په خاص طریقه باندې هغه لاین څنګه راشي دي د ګریټینګ ایلیمنټس ته وي پر سنټیمیټر کې به استطاعت درکړي څنګه به معلومه اټول خبره موږ دلته پوري ایکسپلین کړي مخکې لیټ سپوز دا زما سره هغه ګریټینګ ایلیمنٹ دی دا سوري هغه ډایفریکشن ګریټینګ دی ګوره وته د دنه دا ټول پیرالل ریز اپلایډ روان دي اوور سلیټ ته په کوم انګل باندې دا اوپن ته په کوم انګل روان دي جی 90 اوس وکړي دی نو دا خو پیرالل روان دي نو کوېسچن سر د خبرو لږ پوکي نو دا خو چرته تاسو وایي کنه او دا چې پیرالل دي زی نو که چرته یو ځای کیږي او تعالی انټرفیرنس کوي نو very large distance نو زبردست کوم چې د لارج ډیسټنس ته وزم دا هم په یو لیب کې کو په یو کمره کې کو د ایکسپریمنت نو موږ څه چلو کو هغه ته وکړې دی باقي دې چلو کېدو دلته کو ته موږ په دې ځای باندې لینس کېدو د لینس یو پراپرټي ویني لینس د لینس دا پراپرټي چې د ټول پیرالل ریز چې لایټ راځي هغه دا کنویکس لینس دی دا غینه پس په یو پوینټ باندې سکی فوکس کوي نو موږ د فینامینا چې ایکسپلین کو چې د به انټرفیرنس کوي موږ له برایټ او ډارک راکې نه غي ته وکړي دی اول به دې ته بالکل مخامخ په دې کې خو دې شي خو ته ګورې ښکاریږي راته یس نو وای نو پای کې به چلو شي دا بلټ شو بالکل په دې به جوړ شي کنه شي هغه ته موږ زیرو آرډر وایو بس په دغه ځای به جوړ شي وس دې چې دا بل جوړي دا پیرل لاین سټور روان دی وکړي دی ښا نو بیا ته موږ راولو په انګل کې دې سي انګل وکړي دی دا ټول دې سره روان دي ښکاریږي راته د دنه چې پاس شو پوینټ ته راغون کی کنه کی نو دغه پوینټ ته راغون شو او دی پوینټ باندې موږ وایو موږ ته میلاو شو فرست آرډر میکسیما پیژنې کوم انټرفیرنس کنسترکټیو انټرفیرنس دې خبر ته لګ وکړي دی وسی چلو شو وس کوېسچن دا دی کدلته کنسترکټیو انټرفیرنس شوی نو دا کله پاسیبل دا اله پاسیبل وس زه ایکسپلین کوم لیټ سپوز د دې زونه پکې دی نو دا یو سنټر او دا بل سنټر دی کنه دی دله موږ سم ور کړو डी سو کو ګریټینګ ایلیمنٹ وس وکړي دی د دنن دار روان دی رانو ته او دتن دار راغی وس پات ډیفرنس زما تاسو ته کوېسچن دی کدام د سی راځي دتا او دام د ترازی
نو دا یو دنه سیوا لاره کور کوي کنه کور کوي. نو تاسو ته مې یو ټیکنیک خوولې و دې چل به وکړئ تاسو چې پات ډیفرنس معلوموئ د دنه به څه ډرا کوئ پرپینډیکولر دغه پرپینډیکولر شو او تا ته مې دا پرپینډیکولر به یو چل وکړي دی به تا ته پات ډیفرنس وښایي څه به راته وښایي نو د دې یو د دنه سیوا لاره دا شو که نه شوه که زه ته دا ډایګرام بیا وباسم دې ځینې ما نوم ورکړی سی دې اوپننګ مې نوم ورکړی ای دې ځینې مې نوم ورکړی دی بي او دا انګل تیټه دا مې ته جدا جدا ویستو ښکارېږي راته نو دا سی دی دا ای دی دا بي دی دا ګریټینګ ایلیمنټ ډي دی لږ وګوره ډایګرام ته دا تاسو هغه پرپینډیکولر ډرا کړی دا 90 دی دا انګل تیټا ده نو ته ماته ووایه چې دا انګل تیټا شوه نو دا راته ووایه تیټا ته مخامخ پرپینډیکولر که نه نو چې دا زیډ ډي دی دا به څومره شي ډي ساین تیټا او دا به څه شي نو ته ماته وایه هغه سیوایي لاره دا ده که نه ده نو سیوایي لاره د څه برابر شوه ډي ساین تیټا ډي اوس خبرې ته غوږ کېدی اوس کوېسچن دا دی یاد ساتئ دلته دا کنسټرکټیو انټرفیرنس کیږي اله چې دا او د په منځ کې پات ډیفرنس 1 لیمډا څومره ها بیا د دا او د بل په منځ کې څومره 2 لیمډا بیا څومره تاسو ته دا انټیګرل ملټیپل نو په دې کې به کوم انټرفیرنس کیږي کنسټرکټیو وستره سر دا خامخا 1 لیمډا دا بولی 2 لیمډا دا میتس یو خبره یاد وساتئ موږ کدا زموږ سره لیټ سپوز دیس یو ټراینګل دی وکړه خبرې ته او موږ د میډ پوینټ په مینس کې د میډ نه د دې میډ او دا میډ دا لاین تر ډرا کی نو رولز دا دي کدا زه ټي ایکس ته نو دا به څومره ایکس او کدا ایکس نو دا به څه مطلب دا چې څومره دا به دغه هاف وي دسی وای او کدا څومره دا به دغه نو دسی دا په مخه ټراینګل ته ښکاریږي کته زموږه خبره جسټیفای کوي چې دا څنګه وشو نو دا ټول په مخه ټراینګل جوړی کنه جوړیږي چې تاسو هر ځاخله او براخله نو به دغه ډبل لازم صبر راځي ډبل نو څه ته وکیلی is path difference between the tama a vele the tami b vele no path difference between a and b is lambda so ab the ab so the path difference ab the barabar de deta sunu mo equation number 1 wasmakh ko ta gore from the triangle to gore triangle so te ab c और आगे मुताबिक ab chile ab te explain ko ab the barabar de d sin theta da triangle ki perpendicular de no from 1 and 2 d sin theta da څه برابر شو lambda d څوکته separation between the slits او d وسنګ معلومو 1 centimeter divided by total number of lines ruled مخکې zero order image په کوم ځای باندې جوړ شو په دې ځای باندې یو کنه نو بیا at angle 0 potential په دغه کې path difference څومره دی 0 lambda بالکل انګل بالکل چې نه نیغ راځي چې نیغ راځي path difference is equal to 0 بیا مخکې فرست آرډر کته فرست آرډر امیج جوړیږي نو پات ډیفرنس به څومره 1 لیمډا نو डी sin थीटा از ایکوال ټو کته پات ډیفرنس بیا د ایگزام لپاره به څه لیکي 2 لیمډا نو डी sin थीटा از ایکوال ټو 2 لیمډا ان آرډر تر کومه پورې زموږ دغه یو سو لاینز اغستی نو nth آرډر امیج پات ډیفرنس از ایکوال ټو n او کوم د فرست آرډر د لپاره اکثر ایکسپلین کو نو डी sin थीटा از ایکوال ټو n lambda او که n په کې سره برابر شي نو ډایرکټ پوائنټ d sin theta is equal to lambda اوس ورکېږي تاسو په کتاب کې 8 نمبر بلینکس باقاعده په ام سی کیوز کوي ډایفریکشن گریټینګ دا ټکي به سره وي فارموله چې تاسو ته یاد دی d sin theta is equal to generally n lambda n ګوره او تاسو light of wavelength څومره ویولنت دی لیمډا دا انسیډنٹ شو څنګه نارملی اخو جو نارملی دی ان ا ډایفریکشن گریټینګ پار وچ دا ماته څوک شو د سلیټ سپیسینګ از ایکوال ټو 3 لیمډا دا څوک شو سلیټ سپیسینګ د یو سلیټ نه بل سلیټ پورې ډی شو کنه لکه ډی نشو نو ډی از ایکوال ټو څه شو 3 لیمډا what is the sign of the angle sin theta معلوم کړئ between the second order maxima وایي کې second order n به کې سپورټ کوي 2 نو ګوري فارموله ته ورغ کېره څه فارموله d sin theta is equal to m lambda چونکه التما n لیکل دی n نو کدل تم ته n لیکي جو n lambda وسو ګوري d د مال را کړو d د څه برابرو 3 lambda sin of theta سم آرډر ویلو سیکنډ آرډر میکسم دا 2 lambda شي lambda by lambda سره کټ شي سوا پاتې شي sin theta د دې خون sin theta is equal to 2 divided by 3 یہ آپشن تبا خپل کتاب کې بیا نخا وکي بل تاسو د کتاب 10 نمبر بلینکس وای
two monochromatic radiations. monochromatic خو یاد وساتئ ما تاسو ویل مونږ چې کله هم ایکسپریمنټ کوو مونږ چې څومره کیسې وکړې مونږ monochromatic لایټ ځکه یوز کوو چې د هغه باقاعده برایټ او ډارک جوړ شي. نو موږ چې کله مونږ کلر اخلو دا لایټ اخلو دا عام وایټ لایټ نو هغه ور بیا مونږ ته د چا به یو کلرفل د چا یو ځکه د چا په یو ځکه کنسټرکټیو چا په ځکه ډسټرکټیو نو غټه مسلې براتې. نو ستاسو کتاب کې وایي ټو monochromatic radiation را روان دي یو ته نوم ورکړئ سو x او بل that are incident normally on a diffraction دغه قضا خو په نارمل لال او دغه گریټینګ باندې فال شو په 90 وس وته ګوري ښه په دې ځکه وس خبره ده. the second order intensity maximum second order n بس پټ کوي 2 پر x د x والا د پاره coincide د چا سره with the third order intensity maximum per y څه معلوم کوي what is the ratio of lambda x to lambda د wavelength ratio نو وسوته وګورئ جنرال څه فارمولا d sin theta is equal to n lambda زه د x لپاره کوم نو په x کې د ماته ویلو په x کې څه ویلو d sin theta is equal to second order وکنو نو څه بشي 2 lambda x د بل لپاره د y لپاره څه فارمولا بشي d sin theta is equal to 3 lambda y د لمدا ریشو غواړي کنه د چا ریشو غواړي lambda x to lambda نو دا یو راواله او په د باندې سکه نو ډیوایډ کوي څه بشي 2 lambda x divided by 3 lambda y is equal to d sin theta divided by ها دلته اوس وګورئ 2 lambda x divided by 3 lambda y d sin theta چې کینسل شي 1 زه خو صرف دا ریشو معلوموم نو lambda x divided by lambda y دا 3 بدلته ملټیپلایډ تر راشي او دا 2 به نو دې ته په آپشن کې نه خو کوي lambda x over lambda y is equal to 3 divided by 2 کلیر دا خبره نو دغه په بلینکس دي چې دا تاسو ته کلیری conceptual question په دې سي نشته چې دا تاسو ته پته